بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډاکټر صاحبانو. زمونږ نننۍ موضوع ده د پیچوټری ګلینډ او د هایپوتالاموس د هورمونز باره کې خبرې کوو. ټولو نه مخکې ډاکټر صاحبانو دغه د هایپوتالاموس سټرکچر مې جوړ کړی دی او دا انفنډیبولم دی ډاکټر صاحبانو چې هایپوتالاموس او پیچوټری ګلینډ یې سره کنیکټ کړي دي په خپلو کې. دغه ټیوب لایک سټرکچر چې دا انفنډیبولم دی ډاکټر صاحبانو دا د پیچوټری ګلینډ انټیریور لوب دی، دا پوسټیریور لوب دی. نن چې موږ کومې خبرې کوو هغه د هایپوتالاموس هورمون سره باره کې خبرې کوو او ورسره د پیچوټری ګلینډ د انټیریور لوب په باره کې خبرې کوو. ډاکټر صاحبانو ټول نه مخکې یو درې څلور خبرې درته کوم چې دا به تاسو یاد کړئ نو بیا دا هورمونز یادول ډېر ایزي کېږي. ډاکټر صاحبانو د کوم هورمونز په نوم کې هم چې ریلیزینګ هورمون راغی یا انهبیټینګ هورمون راغی تاسو دا پوه شئ چې دا د هایپوتالاموس هورمون دی. دې څخه علاوه چې د کوم هورمونز هم په نوم کې سټیمولیټینګ راغی یا ټروفین پکې راغی یا ټروفیک راغی تاسو دا پوه شئ چې دا د پیچوټری ګلینډ د انټیریور لوب هورمون دی. راځو ډاکټر صاحبانو سټارټ اخلو د دې هورمونز باره کې خبرې کوو. د پیچوټری ګلینډ د انټیریور لوب په هورمونز باندې نن خبرې کوو. ټولو نه اول د ګروث هورمون ډاکټر صاحبانو چې د دې یو بل نوم هم دی سوماټوټروفین. نو تاسو دا وګورئ چې ټروفین پکې راغی نو تاسو پوه دا د پیچوټری ګلینډ هورمون دی. د ګروث هورمون دپاره په هایپوتالاموس کې یو ریلیزینګ هورمون دی یو انهبیټینګ هورمون دی چې ریلیزینګ هورمون ته موږ یو جی ایچ آر ایچ ویو ګروث هورمون ریلیزینګ هورمون او یو بل انهبیټینګ هورمون چې دی هغه جی ایچ آی ایچ دی. ډاکټر صاحبانو دویم نمبر دی پرولاکټین. پرولاکټین کې ډاکټر صاحبانو دغه درې خبرې نشته دا به د دې څخه علاوه زده کوئ. دې سره به لږه خواري وکړئ ډاکټر صاحبانو. ورپسې د پرولاکټین دپاره چې دی په هایپوتالاموس کې یو پی آر ایچ دی یو پی آی ایچ دی. پرولاکټین ریلیزینګ هورمون او پرولاکټین انهبیټینګ هورمون. کله چې هم د پرولاکټین لیول برابر شي نو بیا دا انهبیټینګ هورمون افرازیږي او سیګنل ورکوي واپس چې دی خپل هغه فعالیت ودروي. دریم نمبر دی میلانوسایټ. میلانوسایټ سټیمولیټینګ هورمون دی چې شارټ نوم یې دی ایم ایس ایچ. دې دپاره په هایپوتالاموس کې ایم آر ایچ دی او ایم آی ایچ دی. میلانوسایټ ریلیزینګ هورمون دی چې دې په واسطه افرازیږي او د ایم آی ایچ په واسطه بیرته کنټرولیږي. ورپسې ډاکټر صاحبانو دغه درې هغه هورمونو چې دې دپاره په هایپوتالاموس کې مور او پلار دواړه وو چې انهبیټینګ هورمون هم ورسره او ریلیزینګ هورمون هم ورسره وو. دې نه بعد چې موږ کوم هورمون هم ویو ډاکټر صاحبانو دا به ریلیز کېږي د هایپوتالاموس په ذریعه خو انهبیټ کېږي او کنټرولیږي بعد دا هورمون به واپس د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه کنټرولیږي چې زه به ورته وروسته تعریفوم. ډاکټر صاحبانو ټي ایس ایچ دی تایراید سټیمولیټینګ هورمون دی. دا د ټي آر ایچ په واسطه تایراید ریلیزینګ هورمون په واسطه افرازیږي او واپس چې دا کله هم کنټرولیږي دا به د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه کنټرولیږي. دې دپاره په هایپوتالاموس کې هیڅ کوم انهبیټینګ هورمون نشته دی. دا ټي ایس ایچ بیا مخکې ځي د تایراید هورمونز افرازوي. ورپسې دوستانو ګوناډوټروفین دی. ګوناډوټروفین ډاکټر صاحبانو په اووري باندې تاثیر کوي او په ټیسټس باندې هم تاثیر کوي بلکې دا ډاکټر صاحبانو اف ایس ایچ او ال ایچ افرازوي. اف ایس ایچ په اووري باندې تاثیر کوي ایسټروجن افرازوي او ال ایچ په ټیسټس باندې په سړو کې په ټیسټس باندې تاثیر کوي او ټیسټوسټیرون افرازوي. ډاکټر صاحبانو دغه هم د جی این آر ایچ په واسطه افرازیږي خو واپس انهبیټینګ سیسټم په هایپوتالاموس کې نه لري ځکه چې دا هم د نیګیټیو فیډبیک په سیسټم کنټرولیږي. ورپسې ډاکټر صاحبانو په پیچوټری ګلینډ کې یو بل هورمون دی اډرینوکارټیکوټروفیک هورمون دی چې دا د یو بل نوم کارټیکوټروفین هم دی. ډاکټر صاحبانو دا اډرینل ګلینډ باندې تاثیر کوي په کارټکس باندې او کارټیزول هورمون افرازوي. دې دپاره په هایپوتالاموس کې کارټیکوټروفین ریلیزینګ هورمون خو شته دی ډاکټر صاحبانو خو انهبیټینګ هورمون هیڅ نه لري او دا هم د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه کنټرولیږي. راځو ډاکټر صاحبانو د درې خبرې ورته کومه ډېرې مهمې دي. ډاکټر صاحبانو هغه هورمونز چې د خپل ځان څخه بیا مخکې ځي نور هورمونز جوړوي په بل ګلینډ باندې تاثیر کوي هغه به د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه کنټرولیږي. ډاکټر صاحبانو دا ګروث او پرولاکټین او میلانوسایټ چې کوم هورمونز وو دا هیڅ نیګیټیو فیډبیک یې د هیڅ تعلق نشته دی. دغه هورمون چې کوم ما ویلې وروسته دغه دوستانو د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه افرازیږي. نو دغه ډیره اسانه طریقه ده یادولو ډاکټر صاحبانو. دغه کوم هورمون چې دا مضبوطه سټرانګ هورمون دي
دی وایي چې مونږ هیڅ چاره ضرورت نه لرو د انهبیټینګ دپاره، مونږ خپل ځان په خپله کنټرولوو، ځکه دا یو مضبوط هارمون دی، ځکه دا ټسټوسټرون او دا ټي اس ایچ او دا ټول هغه هارمون دي چې ته مونږ سټرنګ هارمونز یو. دی وایي چې مونږ د هیڅ چا دغه ضرورت نه لرو د انهبیټینګ ته، مونږ په خپل ځان په خپله کنټرولولی شو. نو ځکه دې دپاره په هایپوتلاموس کې هیڅ انهبیټینګ هارمون نشته دی، دا د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه کنټرولیږي. نیګیټیو فیډبیک سیسټم ډاکټر صاحبانو هغه سیسټم دی چې د کوم ګلینډ څخه کوم هارمون افراز شول او هغه هارمونز واپس ځي او په چې کوم ځای څخه ریلیز شوي دي او هغې ریسپټر سره ځان ټچ کوي او واپس چې کوم دی خپل هارمون سټاپ کوي. کله چې هم دا هارمون اضافه کیږي نو واپس ځان رسوي ریلیزینګ هایپوتلاموس مرکز ځان رسوي د ریلیزینګ هارمون ته، هلته ځان ټچ کوي، سیګنل ورکوي او خپل ځان د دې په واسطه د نیګیټیو فیډبیک سیسټم په واسطه واپس کنټرولوي. ډاکټر صاحبانو الله دې وکړي چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي او موږ سره په یوټیوب کې سبسکرایب کړئ ډاکټر صاحبانو.